بسم الله الرحمن الرحيم. امر بالمعروف نهي عن المنكر. امر څه دی؟ موخه یې څه ده او ګټې څه دي؟ او په دې وروستیو کې د امر بالمعروف او نهي عن المنکر وزارت له لورې ځینې اعلامې ورکړل شوې چې په خواله رسنیو کې یا په سوشل میډیا کې ځینې غبرګونونه هم درلودل، خو دغو اعلامو موافق نظریات هم له ځان سره درلودل. دا او دې ته ورته نور مسایل دلته زما میلمه د ښاغلي مولوي صاحب راز محمد حامد سره چې د امر بالمعروف وزارت د پوځي برخې مسؤول دی له ده سره څېړو. مولوي صاحب ډېره زیاته مننه چې راغلی، وخت مو راکه او مرکې ته حاضر شوئ. مننه، تشکر. مولوي صاحب، لومړۍ پوښتنه همدا ده چې د امر بالمعروف او نهی عن المنکر اصلي هدف موخه څه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون، صدق الله العظيم. دي تاسو دي تلویزون دي لاري أو دي تاسو دي تلویزون دي كاركونكو او دی محترم او اوریدونکو، دی ټولو نا ایو نړۍ مننه چې مونږ تم دی مهمی موضوع پر اړتیا وخت راکوت، او هغه څوک چې مونږ دی دغه موضوع دی اوریدلو لپاره وخت ورکوي، یقینا چې دا دی مونږ تاسو یو ګډ مسؤلیت دی. امر بالمعروف او نهی عن المنکر دا په اسلامی نظام کې یو ډیر وسیع مفهوم دی، حتی کدا ووایو چې دی و اسلامی نظام او دی و شرعی نظام خلص او لب لباب امر بالمعروف او نهی عن المنکر دی نو بعیده بنوې. چې دی افغانستان په دی څلوېښت کلنه دوره کې دی ولس دی خلکو څومره کړونه تیر کړل، څومره شهادتونه یې وګلل، زخمونه یې وګلل، د دغو ټولو کړونو یوازینی مقصد شرعي نظام و چې د الله په ځمکه باندې د الله نظام حاکم شي. او شرعي نظام بدون د امر بالمعروف او نهي عن المنکر نه نشي راتللی. امر بالمعروف او نهي عن المنکر دا د الله حکم دی. الله رب العزت په خپل عظیم کتاب کې ارشاد فرمای، بسم الله الرحمن الرحیم، ولتکم منکم امه يدعون الى الخير ويامرون بالمعروف وينهون عن المنکر، بیا ورسته واولئک هم المفلحون. دا چې د الله حکم دی، د ټولو نه اولنی اهمیت دا دی که نور بخي ونه وایو چ امر بالمعروف او نهی عن المنکر دا د مونږ د رب حکم دی د خپلو عبادو دپاره، چې تاسو خو ته بلنه کوئ، د بدو نه منع کول کوئ، خلق الله طرف ته رابولئ. خدا چې په یوه ټولنه په یوه جامعه کې د امر بالمعروف کار روان وي، د دغه امر بالمعروف ګټې به څه وي، فواید به څه وي، یو څو به طور مثال درته مشخص کوم. مثلا تر ټولو لکه مخکې مې یادونه وکړه چې د امر بالمعروف او نهی عن المنکر د فلي کولو تر ټولو اولنۍ پیدا ده چې د الله تعالی د حکم تعمیل دی، د الله تعالی حکم عملي کول دي. دا تر ټولو مهمه پیدا ده. دویم ده چې دا د انبیای کرام علیه الصلاة والسلام دنده او وظیفه ده. انبیای کرام علیه الصلاة والسلام چې دنیا ته راغلي دي چې خلق الله طرف ته دعوت کی، د منکراتو نه خلق، د مخلوق د عبادت نه د خالق عبادت ته راوبالي. دا د امر بالمعروف او نهی عن المنکر په توسط باندې کېدای شي. او دا د انبیای کرام علیه الصلاة والسلام د رسالت یوازینی مقصد و. او د امر بالمعروف او نهی عن المنکر بله وجه دا ده چې د دغه کار د وجې نه دې امت ته الله رب العزت په خپل کتاب کې بهترین امت وي. بسم الله الرحمن الرحیم، کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر.
چې یو کار دی یو امت د غوروالي ذریعه ګرځېږي، خود به خود به دا یو بهترین غوره کار وي. امر بالمعروف او نهی عن المنکر د اسلامي خلافت د لوړو مقاصدو نه ده. لکه د مونږ دغه ولس چې څلوېښت کلنه مبارزه یې وکړه، د هغوی هدف دا و چې د مونږ په دې خاوره باندې یو شرعي نظام راشي. د شرعي نظام په متعددو اهدافو کې تر ټولو لوړ او اوچت هدف هغه امر بالمعروف او نهی عن المنکر. امر بالمعروف د تطبیق د شیوې باندې به خبرې وکړو، باید په کومه شیوه تطبیق شي ولسونو باندې دغه امر بالمعروف او نهی عن المنکر چې خلک له منکراتو منع شي او ښو کارونو ته وهڅول شي؟ امر بالمعروف او نهی عن المنکر د تطبیق دپاره که زه ووایم چې دې دپاره دوه برخې دي. د امر بالمعروف او نهی عن المنکر په وزارت کې دوه برخې دي. یوه برخه یې د ملکي امر بالمعروف ده، چې هغه به په عامه سطحه په دې رعایت کې او په دې ولس کې امر بالمعروف کوي، نهی عن المنکر به کوي په داسې انداز باندې چې څرنګې الله رب العزت د امر بالمعروف او نهی عن المنکر اصول بیان کړي دي. الله رب العزت فرمایي: بسم الله الرحمن الرحیم، ادعو الى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي احسن. الله دي دعوت پر دري اصول بیان کړی دي: حکمت، موعظة حسنة، جدال مناسب. دي علماء بیا ډیر اوږده اوږده تفسیرونه کړی دي، وجی بیان کړی دي. ولی یو دعی په حین د دعوت کې د درې قسمه خلکو سره مخامخ کیږي. کله چې یو دعی دعوت کوي، نو په مخاطبینو کې کله کله علما اهل علم خلق راشي، هغوی ته دعوت بالحکمت ورکی. بیا کله کله عوام مخې ته راشي، عوامو ته دعوت بالمواعظ حسنه، په نیکې طریقې سره، په داسې طریقې سره چې دغه خپل ځان هغه ته د خیرخوا په صفت وروپیژني، هغه په دې پوه کې چې زه د تا خیرخوا یم، د خپل دعوت د زړه ته ورکوس کی. او دریم جدال مناسب. علما فرمایي چې دا د دعوت په اصولو کې نشته. بعضي علما وایي چې نه، د دعوت په اصولو کې شته، خو د دې دپاره هغه مخاطبین دي چې هغوی ته د اسلام او د دین دښمنانو شبهات شکوک ذهن ته وراچولي وي، مشکوک شوي، مشکوک شوي وي. یا هغه خلک چې هغوی د عناد او د ضد د وجه نه د حق نه مخ اړوي، د هغوی دپاره الله رب العزت د دعوت د دریمه لار اختیار کړي چې هغوی ته بیا تاسو دعوت بالجدال وکړي. څلور میاشتې کېږي امارت اسلامي په ټول افغانستان باندې حاکم دی، نوی نظام دلته راغلی دی، امر بالمعروف وزارت هم ډېر په جدیت سره فعالیت خپل کوي. تاسو څه وموندل د دغو دریو لارو نه، کومو شیوې نه چې الله تعالی ویلي دي چې باید امر بالمعروف خلکو ته وړاندې شي، کومه شیوه تاسو اختیار کړې ده تر اوسه پورې؟ لله الحمد، دا ولس مسلمان ولس دی، جهاد فعال او شهادت فعال ولس دی. دلته د شل کاله دوی د یرغل لاندې د خپل وجدان او ایمان په دومره سختۍ کې ساتلی چې سړی ورته حیران شي. دا خلک مسلمانان دي. د اسلامي نظام په راتلو سره خود به خود ډیر تحولات راغله، ډیر تحولات. یعنی دې ته ضرورت پاتې نه شي چې که څوک ورته ووایي چې دا کار باید ونشي. هغه څه چې د اشغال په وخت کې کېده، د څه مقاصدو په خاطر به کېده، یا د دې په خاطر چې کفار مو متضرر نه شو د کفارو لخوا، هغوی مونږ په دې صفت ونه پیژني. د کفر د اشغال د لمنې د ټولېدو سره د اسلامي امارت د راتلو سره ډیر تحولات خود به خود راغلل. د هغې نه وروسته د اسلامي امارت د امر بالمعروف او نهی عن المنکر چې دا یو د علماو د مشایخو جماعت دی، هغوی د حکمت د لارې مجالس وکړل د خلکو سره. تاسو به شاید هغې صحنې شهیدان وي چې د لویې جرګې په خیمه کې مونږ درې مجلسونه وکړل. هغې ته د کابل د ښار د گذر وکیلان او دغه د حوزو مشران، ملکان، مخور خلک، سپینګیري علما راغلل، هغوی سره مجلس وشه. د نږدې نه یا نور هغه تیر دولتي خلک، تاسو یې دې صحنې شهیدان یې چې هغوی دلته پاتې وو، د هغوی سره مجلسونه وشول، د هغوی سره ډیره په ښه صحنه کې، ډیره په ښه فضا کې، د محبت په فضا کې په داسې انداز مجلس وشو چې تا به دا فکر نه کوو چې دغو ترمنځ به هم یو ورځ یا دوه ورځې چیرته خفګان راغلی وي. دا د دغه ولس خلک وو، دا د دغې جامعې، د دغې ټولنې خلک وو. مننه مولوي صاحب، په دې کې شک نشته چې افغانستان ولس ټول مسلمان ولس دی،
او د اسلامي ارشادات ترجمان او متحد ولسته په دې ورستوي کې د امر بالمعروف وزارت لوري ځنې اعلامي ورکړل شوی په دې اعلامیو کې څو مادي یا څو بندونه هر اعلامي درلودل هغه ورستوي هغه داده چې خصوصا هغه کسان چې موټر شلګون کې د کابل خار کې یا لرو وګدو لارو کې دوه ځنې توسيوي په دغه توسو اکثریت سره خلک موافق او اکثریت مادو سره ځنو برخو سره موافق نو مثلا البته ډیر واضح شوی نه و چې با حجابه څه ډول حجاب د تعریف شوی ورته لیکلی بې حجابه میرمنې تاسو موټرو کې تر دې حد اندازې سفره پورې مه بیایي او بیا ویلي چې محرم پرته ښځې باید ډریوران توسیه وه چې باید تاسو چیرته وی نه اوسئ همداراز د موسیقي مسئله وه چې په دې باندې هم ټینګار شوی و په دې تړاو باندې ځینې غبرګونونه او ځینې موافق نظرونه او بېلابېل نظریات وړاندې شوي دي ستاسو خلکو ته ستاسو وینا او ستاسو هغه څه ده چې رښتیا هم دغه اعلامو صحت سقمو صحت یې څه ډول و او د تطبیق په برخه کې به یې خلک اندېښنې لري ځینې ولسونه هلته پاتې شوي شل کاله هلته ژوند کړی په دې برخه مننه دغه تاسو چې په توصیو باندې تعبیر کړی دا د امر بالمعروف او نهی عن المنکر د وزارت لخوا یو حکم یو فرمان و په دې کې څو خبرې جمع شوې وي مثلا د حجاب رعایت مثلا یوه زنانه بغیر د محرم نه د سفر په اندازه باندې بغیر د محرم نه تلل یا په دې ګاډي کې موسیقي اورېدل یا مواد مخدر دا ټول هغه څه دي استعمالي او انتقالي دا ټول هغه څه دي چې د مونږ په اسلامي نظام کې د اسلام د اصول له مخې دا ټول ته حرام ویل شوی دي ناجایز او حرام دي ما مخکې یادونه وکړه چې دا یو اسلامي ټولنه ده د دغه ټولنې د حال ته قضا ده د دوی د حال غوښتنه ده چې که مونږ ونه وایو د دوی د حال غوښتنه ده چې دا شیان باید په دې ټولنه کې نه وي بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ حجاب ورته څنګه تعریف وای تاسو نو حجاب اسلامي شريعت تعریف کړی دی اسلامي شريعت مثلا الله رب العزت خپل خپل عظیم کتاب کې د حجاب متعلق انداز خو ولای دی مثلا هغه آیات خو ټول ماته نه دی یاد الله رب العزت په قران کې فرمایي یدنینا من جلابيبهن دی جلابيب ترجمه او تفسیر شو علما کوي اغه غټ پټو پړونه چې د سر نه تر پښو پرې پدې کې زنانه پټوي انسان الله رب العزت یو امانت پیدا کړي د ځان دي تخپل نه دی د دې پر علما دلیل دا وایي چې وجه دا ده چې ته خودکشي نشې کولای کدي خودکشي وکړه سزا په حدیثو کې راغلي ولی اوس کده ځان دي تا وایي د روح دي تا وایي اته په خودکشي باندې به سزا ته څه ضرورت وو خدای وجه دا ده چې د الله در سره امانت دی پټولنه کې دی مونږ یو نوع چې هغه زنانه ده دا هم الله رب العزت دا وجود دی ته امانت ورکړي دا دی یو چا امانت دی مثلا دغه زنانه دا دی یو چا خور ده دا دی یو چا مور ده دا دی یو چا لور ده دا دی یو چا کور ولا ده دغه حجاب حکم چې الله ورته کړي په دې کې الله تعالی د خپل امانت او د حقوق العباد د رعایت حکم ورته کړي دغه اعلامیو کې چې تاسو اعلامیه ورکړ شه د وزارت څومره د تدویق برخې ته څومره جدي استي لکه می شوی به کار اخلي مننه ما مخکې یادونه وکړم چې دا د مونږ د دغه ټولنې او د جامعې د حال غوښتنه ده ان شاء الله زه په دې امید يم چې مونږ به دې ته نشو مجبور یا به دې ته وخت پاتې نشي چې مونږ یو چاته وي چې ته د عملی کې دا خلک ما درته وی چې څلويخ کال دی د کار د پر مبارزه کړي د غښتنی وی دا چې الله رب العزت اوس د زمينه ورته مساعده کړه طبعا دا د شلکلن اشغال اثرات به یو څه وخت وی خو ان شاء الله زه امید لرم یعنی خلک مراعات کوي د پر شدا اثرات به دا د مونږ ولستي دا د مونږ خلک دي دا غد شرعي نظام د اهداف د غد مبارزي د اهدافونه یو هدف دا وو چې مونږ د ولس په امن او مأمون ژوند تیر کړي دا د اشغال نه خلاص شي آزاد او استقلال شي
مولوی صاحب را وسودی ته چې تاسو په امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت کې د نظامی برخې مسؤل یاستئ، مجاهدین هغه طالب سرتیری چې په لیکو کې دي، که هغه دلته دي، که هغه په سرحد کې دي، که هغه په ولسوالۍ کې دي، که هغه په ولایت کې دي، که هغه په اوږدو لارو کې امنیت نیسي او د ښار منځ کې، دوی ته هم امر بالمعروف او نهی عن المنکر تاسو برخه لرئ چې خپله مسؤول یې، تر اوسه مو اصلاحات څه راوړي دي؟ هدف اصلاحات مو څه دی پکې؟ څه غواړئ پکې رامنځته شي؟ مننه. لکه مخکې ما یادونه وکړه، خبره بیا په نیمه کې پاتې شوه چې د امر بالمعروف او نهی عن المنکر کار په دوو شعبو کې ده. یو په ملکي برخه کې ده چې دا به انشاءالله د حکمت دلارې، د موعظت دلارې، د یو پلان دلارې دا په مخکې ځي. په دې کې موږ سره د ولس همکاري ضرور ده، په دې کې د موږ سره د خلکو همکاري ډېره ضرور ده. دویم بخش چې هغه مهم بخش ده، هغه نظامي امر بالمعروف ده. نظامي امر بالمعروف د اهمیت یو دلیل دا ده چې دې ته یو مستقل ریاست یا مستقل ارګان انتخاب شوی دی. دوی به خالص د نظامي هغه کسان چې هغوی په نظامي برخه کې کار کوي د دوی دپاره یو لایحه طرزالعمل لري. مثلا موږ د نظامي ملګرو دپاره اولنۍ ماده دا ده چې نظامي کسان باید خپل سیرت او صورت برابر کړي. چې دغه سیرت او صورت په برخه کې موږ کوم تفصیل ورکړی، د دې نه د تخلب په صورت کې موږ د نظامي امر بالمعروف ملګري په دلته د ښار په د مختلفو چوکونو باندې، په د لارو ګودرو باندې، د چک پین کې ولاړ وي، هغه تخلوب په خامخا سموي. سیرت مسله خو ښه اخلاق، ښه رویه خلکو نه، اصول سره اسلامي د اسلامي اصولو په اساس باندې صورت مسله څه ډول باید ځان برابر کړي طالب جنګیالي؟ مثلا صورت دا ده چې باید هغه څوک چې د یو شرعي نظام دعوا کوي هغوی به خپله متشرع وي، او که خپله متشرع نه وي نو هغه یو مثال به شي خفتاره خفتا کې کند بیدار. نو باید د دوی لباس، د دوی هغه ویښتان، د دوی حرکات دا د شریعت مطابق وي. دې کې لکه مثلا دا خو اکثره اهل علم دي، خو هغه پخواني کار کوونکي یا د بعضې د موږ سره په دې جهادي دوره کې عوام خلک وو چې هغوی ګیرې نه وي یا د هغوی ویښتان د سنت نه خلاف وو، نو هغوی باید شرعي چوکاټ ته ځانونه برابر کړي. ولې ولس هم دعوا دا کړې چې موږ تاسو ته یو شرعي نظام راوړو، نو یو څوک چې د شرعي نظام دعوا کوي باید خپله متشرع وي. تر اوسه پورې په لیکو کې تصفیه داسې کار څه سوي دي چې تطبیق شوي نه یا ټول منل د مجاهدینو در سره؟ تاسو په دې برخه کې په ټول افغانستان کې کار روان دی، چیرته رسېدلی سي کارونه؟ زه یو مثال درته وښیم. مثلا د موږ د مجاهدینو په دې جهادي دوره کې دغه څڼې ډېرې اوږدې اوږدې وي. د مشرتبه فرمان راغی چې تر اوږو اوږدې څڼې د مجاهدینو په صف کې منع دي. دا فرمان ما د ځان سره راواخیسته، راغلم پکتیکا ته لاړم. د پکتیکا د چربران ولسوالۍ کې کله چې ما مجاهدینو ته د دې فرمان متعلق خبره وکړه، نو مجلس جلسه چې کله خلاصه شوه، راغلم په یو کور کې مو مړۍ وخوړه. د هغې نه وروسته ما هغه ملګرو ته وي چې بازار ته ځم، که چیرته د ویښتانو د اصلاح دوکان وي زه د ویښتان اصلاح کوم. ملګري وخندل، وایي مولوي صاحب تکلیف مه کوه، د ویښتانو د اصلاح چې کوم دوکان دی هغې ته دومره قطار مجاهدین ولاړ دي چې تر مازدیګر هم نمبر نه درځي. لله الحمد، د مجاهدینو د بریا راز په اطاعت کې وو. اغه وختان اغه څنۍ چې دوی ډیر په تکلیف ستري کړی وي، ډیر زحمت وي ورسره کغه، د مشرتبه په یو فرمان داسې قطار اغه ته ودرېدل دکان ته اصلاح. یعنی اغه داسې فرمان راغلی دی چې اغه وختان چې مجاهدینو د جګړې پر مهال پریخي وو دا باید اصلاح شي او باید منظم شي ټول. دا خو اغه د اسلامي اصول مطابق چې تر اوګو اوګدې څنۍ د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام کوم صورت چې وو، ام المؤمنین حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام څنۍ وو کله کله د جهادي او په تشکیلاتو کې د مصروفیاتو د وجنه اوګو ته ورسېدې. نو اوګو ته رسېدل د دې نفس جواز د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام د افعالونه را معلومیږي. تر اوګو اوږدې دا بیا د سنتوم خلاف دي، د مشرتبه د فرمانم خلاف دي. په دې وجنه مشرتبه فرمان وکړي چې دا باید اصلاح شي. باید بیخي لنډې شي یا تر اوګو وي؟ یعنې تر اوګو زیاتې نه وي. که یوې مخې څوک لنډوي یا یې د غوږ د ځای برخې ته رسوي یا هغه بله حصې ته رسوي، بیخي ښه به وي. او دا بیا بیخي دغه څه چې امر بالمعروف او نهی عن المنکر مولوی صاحب حکم کوي یا هغه څه حکم چې د دین حکم دی او د تطبیق مسؤلیت د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت ته پورې اړه لري او د دې وزارت تر منصوبینو پورې اړه لري، نور هغه طالب سرتیری چې په امنیه قومندانۍ کې اوزو کې لارو کې وظیفې لري، دندې لري وزارت دفاع کې، په هر ولایت کې، په کابل کې دننه،
آیا دوی هم دا حق لري چې د معروف وزارت د مسؤلینو نه پرته دغه مسایل په خلکو باندې تطبیق کړي په عام ولس باندې که نه؟ هغوی ته څه وینا لري که څوک داسې یو مسؤلیت خپله راخلي د امر بالمعروف؟ مننه وروره، د امر بالمعروف او نهی عن المنکر د وزارت د تشخیص نه هم دره معلومیږي چې دا یو مشخص کار د مشخصو مسؤلینو پورې تړاو لري، بل څوک دا کار نشي کولای. د امر بالمعروف مربوط کار د نورو نظامیانو کار نه دی. تاسو ته بهتره معلومه ده چې د هر بخش خپل هغه لایحې وظایف طرزالعمل معلوم وي. موږ خپله په دې حوزو کې د کابل د ښار مربوط په دې حوزو کې چې ګرځو، تر ټولو مهمه توصیه همدا وي چې هر کار مسلکي خلک غواړي. موږ د امر بالمعروف دپاره مسلکي کسان روزلي دي، هغوی ته ملایحې عمل په لاس کې ورکړي. هېڅ یو نظامي کارمند هغه دا حق نه لري چې په نظامي امر بالمعروف کې دوی کار ولري. او غیر ملکي کې هم دواړو کې، په ملکي او نظامي دواړو کې، د دې لپاره مشخص مسؤلین تعین شوي دي. دوی به دا کار کوي. نظامیانو خپل کار معلوم ده، مثلا دفاع وزارت خپل کار معلوم ده، د کورنیو چارو وزارت خپل کار معلوم ده، د امنیت خپل کار معلوم ده. د دغې خپل کار نه ماسیوا د امر بالمعروف په کار کې مداخله د دوی قطعا بنده. که څوک ګیر شو هغه ته متوسط څه ده؟ هغوی دپاره د موږ د یوې ځانګړې لایحې مطابق خبرداری لرو، هغې دپاره موږ خپله لایحه لرو. مثلا څه؟ نو هغه د لایحې د اصولو مطابق چې ده د تخلف په کوم انداز کې کړی دی. مثلا بعضې تخلف داسې وي چې هغه په شریعت کې کومه جزا نه لري، هغه د خپل مسؤول خوښه ده چې څومره تعذیر ورکوي. مثلا یو مدیر تر 24 ساعته پورې د حبس سزا ورکولی شي، یو ولایتي مسؤول د امر بالمعروف تر 3 ورځو پورې د بند سزا ورکولی شي، د محکمې میز ته وړاندې کولی شي. داسې حکم وي چې هغه په شریعت کې یو سزا ولري، بیا یې د محکمې د قضیې مخ ته کینوي، هغوی بیا د شرط له مخې هغه مقرره سزا ورته وروي، هغه که مجاهد وي که غیر مجاهد وي، هر څوک وي. نو د دې لپاره موږ ځانګړې لایحه لرو. په هغه لایحه کې لکه اولنۍ ماده ما درته وي، د صورت او د صورت پیراوې ده. دویمه، د بعضو مواضعو ته د تفتیش یا د تلاشۍ لپاره د ورتللو موږ د مجاهدینو ته ډېره کوو. کله کله عوام هم دوی د شکایت وکړي. دا د موږ ولس دی. اشغالګر لاړل، د هغوی چې کوم په دې اجیره اداره کې کارمندان وو هغوی د هغه نظام نه کېناستل. د دغو خلکو سره د موږ جنګ په دې وجه نه و چې د دغې اجیره ادارې کارمندان کافر دي. دا ډېر ښه مسلمان خلک دي، په اداره اسلام کې په مسلمانه کورنۍ کې پیدا شي. څه دپاره؟ خو چې د دغو سره موږ جنګ کوو، یا مو وژل یا مو بندیانول، مسله د نظام وه، د نظام مسله وه چې دلته یو اجیر او غلام نظام د کفر لخوا په دې امت مسلمه تحمیل شوی دی. دا به یې دړنګ شي، د دې په ځای باندې یو خپلواک آزاد اسلامي او شرعي نظام قیم شي. هغه دی چې هغه نظام قیم شو، ټول خلک اوس ناست دي یا په خپلو کورونو کې، یا د موږ سره په نظام کې کار کوي. ما سره په خپل ریاست کې ډېر د تیر نظام کارکوونکي دي چې هغوی کار کوي. د عفو فرمان ورکړل شو، ټول هغه څه چې په تیر حکومت کې په تیر کې چا کړي وو، که هغه نظامي وو که هغه ملکي کارمند وو، تیر نظام هغو ته بخشش اعلان سوی وو. خو ځینې سرغړونې شوي دي، ویډیوګانې راغلې. دغو خلکو چې سرغړونې کوي، توصیه مو ورته څه ده؟ خبرداری مو څه دی؟ او خلکو ته نور ډاډ څه ورکوئ چې دغه عفو فرمان د تطبیق په برخه کې چې نور څوک حق نه لري څوک خپل سر وزوروي؟ مننه وروره. د خپل او د موږ تاسو د دغه نظام کارکوونکو ته هم دا پیغام دی چې موږ چې کله مشرتبه د عفو اعلان وکړو، مسله د اطاعت ده. بس دا خلک عفو دي، که لږ مجرمین دي که ډیر مجرمین دي، که ډیر څه کړي که لږ څه کړي دي، بس دغه ته عفو ده. عفو چې کوم څه مخکې کړي دا بیا ختموي. دا یوه مسله. دویمه مسله ده چې نوي تازه مشرتبه دویم پیغام خپلو چارواکو خپلو نظامیانو ته رالیږلی دی. بیا یې ټینګار پرې کړی چې د عمارت کارکوونکو منصوبینو نظامیانو د ما د عفو د فرمان احترام وکړي. ګورئ چې داسې معامله، داسې یو واقعه لکه د بعضې تاسې اشاره وکړه، دا درنه تکرار نه شي. احیانا موږ هم انسانان یو، نفس لرو، شیطان لرو، غلطۍ رانه کیږي، انسان د خطایې سره دی. که د کوم نظامي کارمند یا د عمارت ته د منصوبو کارکوونکو لخوا کوم داسې یو پیښه وشوه چې هغه د عفو د فرمان خلاف، ما مخکې درته وی چې په دغه نظام کې څوک د قانون نه فوق نشته، ټول د قانون لاندې مجازات کیږي. به خامخا به مجازات کیږي. ډېره زیاته مننه مولوي صاحب چې وخت مو راکړه او موږ سره مرکه وکړه. قدر منوس. له لیدلو مو مننه.